مسافر یارا کلی والا خبر دن یمال حالا چی چرتی اسی خوشالا زما د زنی د سرخالا داشنا مالا مانت بد ساتما پتا مزیر د مرګوشا تنگ ننگ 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 دا دې بچي برا باندې دي چې تو رانجه د پما جوړ کې قطارونه ټیکو کنه. السلام علیکم مینوالو څنګه یې خیر امید دره به چې خبر روغ جوړ به او د جون په مزو کې به مینوالو مونږ راغلی یو د اسد الله جان به زیاده وای درد دې پکې چې ګل زما داسې جانان دی لکه ځان چې واخلي بس خوب خود استا په شان دی لکه ځان چې واخلي یاره بیا پرې د قسم نه چې بیګا په خوب کې مې مجنون لید ویل مې ورته کور د زړګي مې داسې وران دی لکه ځان چې واخلي سنگار د جانان سترګو کې سنگار کوي اقرار پسر کو شوندو اقرار کوي یو زولې ونستا غم کې مشغول یما یو زولې ونستا غم کې مشغول یما د حسن په نشه کې لیونې مخې لراغې په چا پسې چې تلم هغه سړی مخې لراغې زه نه یم بختور خدا د مینې معجزه ده اشنا په پردي کلي کې د شپې مخې لراغې صادر د محبت په سر سورې روانو صابر د جون په لاره د غرمې مخې لراغې د زیړی مازیګر کتونکو سلامونه مې واخلئ ستاسو ملګری عثمان یم او ادبي پروګرام دی زیړی مازیګر هم نن د اسد الله جان بی کلي ته راوړی دی نو غواړو چې مونږ هم درته څه وایو د دې ملګرو نه هم څه واورو دغه یو څو شعرونه زما له طرفې ټولو پښتنو ته ډالۍ چې راپسې دي ته کې تورې بلاګانې ما به وخوري درنه مورې بلاګانې راپسې دي ته کې تورې بلاګانې ما به وخوري درنه مورې بلاګانې زما چغو دومره کار وکړو چې رالي بلاګانو سره نورې بلاګانې زما چغو دومره کار وکړو چې رالي بلاګانو سره نورې بلاګانې خپله ویره دار او خوب د مجسم کا که د ځان د پاره ګورې بلاګانې د شلیدلي لوپټې نه د لوګې شه د پنجاب دغه سرتورې بلاګانې زورور ما کمزورې شوم عثمان او زورورې شوې کمزورې بلاګانې ډېره مننه مجاهد صاحب رای ګورو چې مجاهد صاحب ټپه کوي غزل وایي څه شی وایي بي بلالي نه دی ګورې چکتې ونه وی ښه اسې سټم السلام علیکم مینوالو څنګه یې خیر امید دره به چې خبر روغ جوړ به او د جون په مزو کې به مینوالو مونږ راغلی یو د اسد الله جان به زیاته او مونږ خپل ریکارډینګ هم وکړو خو دې ویل چې مرکب وکړو نو کېناستلو یو څو خبرې به تاسو سره شریکو عثمان بھائی چې کوم دی ډېر ښکلي ښکلي شعرونه ویله او والله زه خو ډېر زیات سوچ کې واچولم ځکه چې او که نه چې کوم کس عاشق وي نو هغه به متاثره کېږي چې کوم کس عثمان غونده کې شی نو هغه به څه متاثره شي نو والله خوند یې وکړو اسد الله جان بھائی به نورې خبرې هم کوي ما له خو ډېرې خبرې نه راځي څه خبرې به دا وکړي څه خبرې چې کوم دی نو زمونږ ما له خو هېڅ هم نه راځي ما له خو دقه یو ولې دقه راځي نور هېڅ هم نه راځي په شاته ملګري ستاسو سونګ راغلی دی د هغې حوالې سره څه وایي د هغې فیډبیک زبردست ماشاءالله ډېر ښکلي فیډبیک را روان دی زه ګورم یاره جی ما چې کوم سونګ ویلی دی په ما سره چې کوم د کومو ملګرو لاس دی نو هغه عبدالله جان صاحب دی اور په سایر شاعري د هغه وه او ریکارډ شوی چې کوم دی په نغمه سټوډیو کې ده هغه کس ماله ډېره زیاته خواري کړې ده والله چې دومره سپورټ یې راله راکړو چې زه د خپل ځان نه متاثره شوم او ورسره چې کوم دی توصیف وایو الله دې ډېر عزت وکړي زه د هغوی شکریا نشم ادا کولی خو بیا نشم ادا کولی داسې نشم ادا کولی او چېرته څه بوله وړمه او نو بیا شکریا ادا کوم اکثر زما ګورې دا چله دد شوی دی مینوال بیا ترې نور څه مطلب نو هغه سونګ څه دې طریقې سره و چې سنگار د جانان سترګو کې سنگار کوي اقرار پسر کو شوندو اقرار کوي یو زولې ونستا غم کې مشغول یما یو زولې ونستا غم کې مشغول یما
یو زه لیونې ستا غم کې مشغول یما یو زه لیونې ستا غم کې مشغول یما نور هر سړی لګیا دی خپل خپل کار کوي اظهار بزرګو شونډو اظهار کوي عبدالله جان صاحب دغه پکې راولم هغه کړی هسې نه خفه شي سایې راز د ګل غوندې غوړېږمه سایې راز د ګل غوندې غوړېږمه دې طرز کې وګڼه او بیا پکې اخري کړی داسې وه چې ته راته بلبل په شان چغار کوي اظهار بزرګو شونډو اظهار کوي دا په دې طریقه باندې سونګ خو کومو مینوالو چې ماله مینه راکړې ده کومو مینوالو چې سپورټ راکړی دی زه د دغې قابل نه وم او زما ویډیو چې کومه ده ډېره لرې تللې ده او په ټیک ټاک باندې هغه په یوټیوب باندې هغه په فیسبوک باندې چې کومو ملګرو ماله ډاډ راکړی دی د هغوی شکریه ادا کوم ډېره زیاته مننه قدرمندو زه یم ستاسو ورور ستاسو دوست ستاسو ملګری اسدالله جاني زما په څنګ کې ناست ښکلي ښکلي خلک چې تاسو په سکرین باندې ډېر زیات ګورئ د واینس په دنیا کې تاسو ګورئ تاسو یې خوښوئ تاسو یې لایک کوئ هم عثمان بھائی سره زما په خیال چې تقریبا دریم ملاقات دی یو ځل د دوی سره مرکه ریکارډ شوی و بیا د هغې نه بعد د دوی وادو د هغې واده هغه ویډیو تاسو ډېره زیاته خوښه کړې وه هغې کې د مجاهد بابک چې کوم روجو ته ناست وي تاسو ډېر زیات خوښ کړی و د ملګري را سره په خوا کې ناست دي دا خو به تاسو پیژنئ که نه لکه دا په موبایل کې لګیا دی خو لکه تاسو به یې پیژنئ دوی ته به پروګرام کې هرکلی په خیرالي ستړي مه شي وایو السلام علیکم بانی وعلیکم السلام څنګه فرحان بھائی بالکل ټیک او ټاک خیرتونه دي فرحان درته ویم که نادان درته ویم چې کم تا ته اساني ما د دواړه آسان بس چې کم تاسو ته اسان وقه وایه زه به جواب درکړم دا خو ناڅاپي غوندې کې یو غونډه مو راټوله کړه که نه لړې موږ خو راغلي وو ستاسو د خاکو ریکارډینګ و د فرا واین د خاکي ریکارډینګ و نه هغه راغلی خو ما وې راشه که نه چې هغه خلک وایي د موقع نه پیدا واله نو ما وې راشه دا ملګري راغلي تاسو هسې هم خلک خوښوي نو ستاسو په وجه به موږ هم خوښ کړي نو تاسو څه وایئ کتونکي تاسو ګوري تاسو وینئ چې څه هغه عثمان سوک میک لاس کې نشي راغلی هغه د ټولر سوي پیش وي هغه په میک مړ دی ما ته په واتساپ یو ملګري شعر رالیږلی هغې پسې ګرځېدم د وختي داسې هغې پسې ما که ما نه څه تپوس وکړم ما نه ټاپي راځي نه شعرونه راځي په واتساپ یې رالیږلي ما دې پسې څه درله درځي هغه ووایه بس دغه چې راته سومیتي وي نور خو څه نشته شعر شعر صبر شعر نه یېرېږي شعر زمري ووایه نه شعر هغه دغه شعر دی ها رومانټیک دی عثمانه روماني دی والله کې پیغام بس تاسو به صرف اوه نه نه کوي نو زما پیغام چا دی کې څه درد شته کنه ورګه موبایل بند شو ارشاد خزا وای ځه له درده په خبرو کې وقفه کومه جاړم ښکلی ښکلی له درده په خبرو کې وقفه کومه جاړم نن بیا د جدا شوي یار قصه کومه جاړم صحیح وکنه یو پیری بیا ووایه دوه درې پیرې ووایه له درده په خبرو کې وقفه کومه جاړم نن بیا د جدا شوي یار قصه کومه جاړم او دویم پسې اوس ګرځم چې هغې کوم ځای ته رالیږلي وو هغه هم درته یو څه ورکړه بیا رالیږلي شپېلي کې بیا واړه دلته کې تنګ ټینګ څه شو الله ته را پیدا کړي پتا مې زیرې د مرګو دا خو ټپه شوه پتا مې زیرې د مرګو شه تنګ ننګ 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 دا به دې بچې به راباندې وي چې تور رانجه دې په ما جوړ کې قطارونه ټیک و که نه ډېر زبردست ها بس نه صبر بل شعر هم رالیږلی عدل مبارک دا خو موږ سره خالي میسیجونه شعر والله جوړې موږ ورته وایو چې میسیج را سره شعر که چې چا ته به یې جوړې موږ په ریډیو کې دا د شعر ها وی د کلمې په ځای خوله کې د جانان نامه وه لکه لنچ پقلې دا خو ته یاد کړې خو ګوره وی د کلمې په ځای خوله کې د جانان نامه وه د یو مین بېګا ناوخته پورې سانه وه هلکه دا بیا زه یادولم سپېشل د پښتنو خبره سپېشل نه سپېشل یې زه یادولم د عثمان دې سپي پسې خفه وي اسدالله جان بھائی ستاسو نه شاته
شاته یو پټ شانتي ګل دی هغه له ګوچغوي نامه څه ده نو نامه خو راته واله کنه ساجد خان ها قدرمندو دی خو بیخي ښکاري او کنه قدرمندو زمنګ په څنګ کې بل ملګری ساجد حسن خان السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه ورور ښه شکر الحمدلله تاسو خو ما وختي به علاج کې هم راوستی که نه تاسو ته مه ووایې که نه تاسو وایي چې بس قدم مې ورغښتی دی بس ګرځېدلې ډېرې ما او دا کوم ملګري چې ناست دي دوی مې ډېر خوښ کړي دي شاعران مې ډېر خوښ دي او سرټکه ټوکه په خپله هم لیکو ستایل هم دي زه یم چې ډېر ملګري به ما سلک ډېر پېژني ډېر نه او په خبرو کې صرف 2 شعر وایم باقي به بیا د نورو له مقور کوو چې یو پلار په جړا او تر په ځمکه پروت دی یو پلار په جړا او تر په ځمکه پروت دی یو ښکلی چا وجلی لکه غر په ځمکه پروت دی الله خو دې تباه که د بم درزه بیا ونه شي په چا پسې خپې نشته د چا سر په ځمکه پروت دی ډېر زبردست ډېر ښکلی هلکه ویښته دې راباندې بلکل ویښتې راباندې ودروله دا بل ملګری هم په څنګ کې ناست دی السلام علیکم وعلیکم سلام ورور مې نامه خالد جان خالد جانه تاسو هم واینز دنیا ته راغلی ها جی بالکل نو چا سره راځئ په خاکو کې خاکو جی فلحال خپل چینل دی 400 د کې پی کې واینز هغې باندې ټکه ټوکه کوو دي شي ناس هم ډېر زه مو حیران کړم ما چې وایي چې 400 د کې پی کې نیوز نه جی نه کې پی کې واینز د شینات هم مخکې کار کوي عثمان بھائی سره بس یو بل سره یو ټکه ټوکه کوو نو ډېر تکړه خو نه یو دا نه دا په مزه تکړه کېږي دا خو نه ده لکه ولې مجاهد بھائی چې راتلو نو دې تکړه اوس عثمان بھائی چې راتلو دې تکړه دا خو ورسره بیا پریکټس کېږي که نه ها بالکل جی امید ساتو انشاءالله مخکې به ځو د خیره انشاءالله چې د عثمان سپورټ سره که نه نو ښه د ورځ به مخکې دا بله خبره دا ته داسې تبلیغ یا چې کوم د جهاد له روان یې چې کوشش به م کوو انشاءالله دا موږ چې څه توره وکړه دغه ډېره ده ښه عثمان بھائی که لږ غونډه کې شعرونه در سره وي ډېر زیات چک په واچوي زه به دوی د غزل ویم خو د غزل نه مخکې یو 2-3 شعره چې کله سا اخلمه کله سا ولاړه ساتم کله سا اخلم او کله سا اخلم کله سا ولاړه ساتم دواړه یاران دي مرګ او جون غاړه په غاړه ساتم او پته مې نه لګي په کومه شپه په څه راویښ شم د خوب ګولۍ د اور اوبه ځان سره دواړه ساتم او دغه یو غزل دی چې خپل شعرونه یو سوچي تا چې رالیږلي دي لیکل په لوپټه زه به هم درلیږم غزل په لوپټه ټول سینګار مې وران کو چې ته رانغلې اختر له او پاک مې کړه د سترګو نه کجل په لوپټه اوس دې په راتلو او نه راتلو کې ماله څه دي زنه مې تړلې د ململ په لوپټه تا خو به په ما پسې جړل که در په یاد شي دواړه ننګي به دې مګل په لوپټه او دغه یو څو شعرونه نور هم پښتنو ته ډالۍ چې هغه به ما نه مروره بیګه خوب راله نه راتلو د سره بیګه ما د کور دیوال ته شپه سبا کړه و هغه به ما نه ناخبره بیګه په زوره ما به پټولې سترګې خو خوب مې نه و د پرهره بیګا د نیمې شپې مې د زړه ور وخوچا په ما سبل شانتې ویره بیګا هسې عثمان صاحب په منځ کې مرانګه د اخرې شعر ویم چې او شت بس زما موډ خراب شو وایه ته څه ویم ما دا خبره کوم چې پردي شعرونه چې د کوم یو حد دی پیګوز کو دا خپل داسې د مرچکي خبرې وکړي دا خو خپل څو شعرونه چې ګل زما داسې جانان دی دغه درد نشته دا رومانټیک نه دی دا غزړه دا هاټي د ندی ځکه ګټه پراته ده څه پراته دي دې ځکه د نه ګټه ده زما دې ځکه پدې چې څه شي دی درد کوي اوس مونږ ته پته ده درد دی پکې کنه دا ورشي بای درد دی پکې چې ګل زما داسې جانان دی لکه ځان چې واخلي بس خوب خود ستا په شان دی لکه ځان چې واخلي یاره بیا پرېږده قسم نه چې بیګا په خوب کې مې مجنون ولید ویل مې ورته کور د زړګي مې داسې وران دی لکه ځان چې واخلي او اشنا د نورو په لمسونه او پرې مه تېروځه عثمان درشه قدردان دی لکه ځان چې واخلي یاره په دې حد وکړو دا پوره کړه چې د لیو یم په استودیو کې او به دغه یو بې قراره به وده شو بې د یاره به وده شو هغه شپه په سر پرته ده په خلاره به وده شو ما ته اوږد مزل پروت دی زو په لاره به وده شو کوټه سرې دې څوکۍ کړي د مالداره به وده شو بېروزګاره ښار ته راشو بېروزګاره به وده شو ستا د ښار په پټپاتونو ستا دپاره به وده شو ستا منمه مجاهده لږ بېداره به وده شو ډېره مننه الله دې خوشحاله کړي ډېر ښکلی که نور څه وایې مجاهد بھائی که څه وایې
که نه اجازت واخلو زه چې څه وایم نو هغه بیا وایرل کېږي هټ کېږي نو موږ له زه ډېرې خبرې تاسو هغه یو په ډومبۍ مرکه کې ماته یو ټپه کړې وه هغه که مو راته ووایي ډېر زیات چک په واشه به ووایو که نه هغه څنګه ټپه وه مسافر یارا کلی والا خبر دې نه یما له حاله چې چرته یې اوسې خوشحاله زما د زنې د سرخاله د اشنا مالا امانت به دې ساتمه په توره شپه در سره نازم په بدرګه در سره نازم یم خپه در سره نازم په یارانه در سره نظما تر ملکن پورې چلم در سره وړما نه اسدالله جان بھائی ما ستاسو په مرکو کې یو دوه خبرې کړې یو مې دا ویلو چې ما واده په خوښه کړی دی هغه ډېر زیات وایرل شوی دی ستاسو په چینل باندې بل مې دا خبره کړې وه په هغې باندې ډېرو کسانو چې کوم دی چا غلط کمنټ کړي دی او چا صحیح کړي دي چې واده ښه څیز دی او که ښه څیز نه دی نو هغې کې تاسو ته ما ویلو چې یاره د چا ښځه بدرنګه وي چې د چا ښځه بدرنګه وي نو هغه وایي چې یاره واده ګوره ونه کوي بیکاره شی دی او چې څوک وایي چې لکه مطلب د چا زه خو ښه خوشحال یم ما ته نه یاد کړی وایي څه څه کوئ ما ته ګوري نو ولې دا نه زه ما صرف خالي خپل د وی چې د چا ښځه داسې عثماني نه لکه په هغې کې ما ویلي ما کو د چا ښځه ښایسته نو هغه وایي چې ښه څیز دی او کو د چا ښځه بدرنګه هغه وایي ځان د واده نه ساتئ نو هغه پته نه لګي چې څه اورې کرلی دی نو دا جمعه په چهارشنبه بار په پردو بیټکونو کې پروت دی د څه خالي ده هغسې عثمان کړی که نه بس زه به دې ته نورې سم نه یم خو لارې دا ټول دواړه زناور وخي زه نورې سم نه زه اسدالله جان بھائی صادقه څنګه چل دی دفتر ته کمبل راوار کا ډېره زیاته مننه قدرمندو ګپ مزه کوي ناست یو ښه ښکلی سور دی تاسو له هم مزه در کړې ده کم د کیمرې نه شاته چې ملګري ناست دي هغوی له هم ښه مزه ورکړې ده او هغه د چا خبره چې سم چک یې اچولی دی خو قدرمندو زه به ستاسو نه اجازت اخلم انشاءالله یو نوی پروګرام سره یو نوی ملګرو سره یو نوی ملګري سره به بیا ملاقات کیږي هر ځای کې چې خاد آباد بریالي اوسئ ما یعنې اسدالله جانې زما دا ګیر چاپېره کوم ملګري دي دوی په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ امید د خپل ښکلي او ښایسته رب نه لرئ چې زموږ په دعاګانو کې به تل تاسو موجود یې او یې پرېږدم مو په دې دعا سره چې په ډېر بخونکي رب ذوالجلال مسپارم او السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته